نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرانو کتنکو السلام علیکم پا سٹڈی ٹریکس کی تاسو تا خوش آمدید وایو نن به ان شاء الله تعالی مونگا دا 9th کلاس چیپٹر نمبر 2 کی 2.1 ایکسرسائز سٹارٹ کو دا دے ٹول کوسچن جے بس تر سر پر ویڈیو کی مینشن ہی دا ون نوالا دا 10 پوری چی کمی کوسچن دی دا نمبر سی مونگا را کری 2.5 3 5 اور 7 مائنس دا دے سکی پوری دا ٹول نمبرز دی پا ہر یو کوسچن کی ستا سنا غواڑی اول وائی وائی وچ فرام دا فالوینگ آر ہول نمبر نو ہول نمبر پہ کی کم کم دی نو ماتا ستا ویلو دا 0 نا پس چی شروع کی 0 1 2 3 4 5 6 اغا ہول نمبری ودی کہ خو 0 نشتا ہے دا یو 1 پہ کی پا ہول نمبر کی رازی بیا دیشو 3 پہ کی رازی او بیا پکی انڈر دی روٹ 36 را جی انڈر دی روٹ 36 پکی ذکر را جی چیز دا کمپلیٹ سکوئر روٹ تے نظر دی سی رکھا لیش ہم 6 اور 6 پاپا دیگی تی کم شید بپاری بہاری ہو پاری نو انڈر دا درے وان جی دی دا سمسرا ہول نمبر دی حجی بیا انٹیجرز انٹیجرز پکی کم دی نو انٹیجرز چی دے دا درے وان انٹیجرز ہم دے 1 3 انڈر دی روٹ 36 او بیا پکی چی بل پورا را غلی اغده مائنس 9 نو داس تلور پکی انٹیجرز دی یو دے 1 یو دے 3 یو دے انڈر دی روٹ 36 او یو بل دے مائنس 9 نا دے 0 نا پلس والا طرف تے او دا دی مائنس والا طرف تے ہاں بیا ایرریشنل نمبر ایرریشنل نمبر ما تاسو دے ویلو دا ہاغ نمبر زی چی دا غیر ریشو نا جوڑی گی لکه مثال په تور پای چې وا پای ما تاسو ته یاد کړی و چې د دې ویډیو چې تاسو له پوائنټ نه پس کم راځي ریپیټینګ هم نه او ټرمینیټینګ هم نه او ویډیو نه ختمیږي نو یو پای دا یو انډر دی روټ 3 چې تاسو کله په کلکولیټر کې وای د دې ویډیو هم نه ختمیږي ډېر شی د پوائنټ نه پس په انسه راځي تاسو ته ریشو یې نه جوړیږي یو دی پوائنٹ انڈر دی روٹ 7 انڈر دی روٹ 7 چی دے تم تا سو جرت کیوا ہے کنا پا کلکولیٹر بانی دے ہم ویڈیو نہ ختمی یو دے مینس انڈر دی روٹ 14 دا سلور چی دی دا پا دی کی ایر ریشنل نمبر دی ہاں یا ویچ آر نیچرل نمبر نیچرل نمبر خو آگی چی دا 1 نسٹرٹی نو دا ہے 1 3 و انڈر دی روٹ 36 دا درے وانا پا کی نیچرل نمبر ہم دی دا ہول ہم دی او نیچرل نمبر ہم دی حجی یا وے ریشنل نمبر نو ریشنل نمبر ماتا ستویرو چی کم مونگا دا بٹی پا فام کی رکلی شنو چی کم ایر ریشنل نہیں نا باقی بیا ٹول ریشنل دے دا ہم ریشنل دا ہم دا ہم دا ٹول رو دی کہتا خواہ ریشنل نمبر دے 2.5 دا مونگا پا بٹا کی رکلی شو 25 بٹا دسی رکلی شو دا 3 دا 5 پور 7 مائنس 1.96 ہاں او انڈر دی روٹ 36 او بیا مائنس 7 اور 9 او بیا انڈر دی روٹ 3 خوب کی یا ایرریشنل دی مائنس 9 او بیا دی 1 دا ایرریشنل دی دا دے 4 ہول 2 اور 3 او دا 0.333 وغیر چی دی دا زمان سر ٹول ریشنل نمبر دی بیا ریل نمبر دا ٹول چی سونا ماتا ستویلو چی در دا ریشنل او دا ایر ریشنل چی کم یونینی اغیتا ریل نمبر وینو آل آر دا ٹول ریل دی آل آر ریل ریل نمبرز پدی کی اس دا ٹول اکھڑا نہیں شروع کرے خدا کا ٹول ریل دی اس وائی ریشنل بٹ ناٹ انٹیجرز ریشنل او دی کہے خو کی انٹیجرز نہیں نتا سو پکی کو رہے جی انٹیجرز پکی کم کم دی ہنگا چی پا انٹیجرز کی کم دی کری دی 1 3 ادیش سلور نا علاوہ چی نور کم دی آغا باقایا دا زنگ سرا ریشنل دی خواہ نو ادین علاوہ ایکسپٹ دیسی بار تولی کم دی ایکسپٹ دیز باقی زنگ 1 3 او انڈر دی روٹ 36
ندين علاوه چې باقیه دي جو دا انٹیجرز دي انٹیجرز نه دي 8 نمبر وای انٹیجرز بٹ ناٹ ہول نمبر ته دا بدی کې ماینس 9 ته وګوره دا انٹیجر دي او ہول نمبر نه دي بیا وای په 9 کې انٹیجرز بٹ ناٹ نیچرل نمبر نو دغه ماینس 9 تاسو دې ته وګوره دا انٹیجرز دي او نیچرل نمبر نه دي دا 10 نمبر چې دی وای ریئل بٹ ناٹ انٹیجرز نو تاسو دې او ته وګوره دا انٹیجرز دي دې انٹیجرز نه علاوه چې پدې کې نور سودي هغه ټول ریئل نمبر دي ایکسپټ دا دا به تاسو د دې نه خپه خلار ودي کېدا دي شوې 2.5 دا ریئل دي او انٹیجرز نه دي اوس 3 انٹیجر دي دا باندې لیکي 5 4 7 دا شان ماینس 1.96 دا شان انډر دي دا خو چې دي انٹیجر دي ماینس 7 اور 9 دا شان انډر دي روټ 3 خو چې دي او دا خو ریئل دي ایرریشنل دي خو ریئل دي ماینس 9 خو انٹیجر دي 1 انٹیجر دي انډر دي روټ 7 دا راځي ها ماینس انڈر دی روٹ 14 پائی او 4 ہول 2 اوور 3 او 0.333 دا ٹول زم سر ریئلز دی او انٹیجرز نہ دی امید دی جتا تو پدی ہاں 10 کوسچن سمون گو کڑل او دا 11 نمبر کوسچن لے دا وائی وای تاسو ډیسیمل ریپرزینټیشن د دې اوکې دا په فریکشن کې دی دا په ډیسیمل کې ریپرزینټ کوي 1 اوور 6 1 اوور 6 مطلب دی 1 ډیوایډ بای 6 نو باندې باندې را 6 سی وا دی دلته 0 لګی دلته په پوائنټ لګی نو 1 چیک چیک بیا په 4 راشي بیا 0 چې چکا 36 او بیا ودی 4 راشي بیا 0 بیا چې چکا 36 دا اوس دا قشان په مخ رواني مطلب دا 0.1666 دا دی ڈیسیمل ریپرزینٹیشن دی جی بتا رہا ہوں 546 دا 546 مطلب دی 5 ڈیوائیڈ بائی 6 نئے دل دا 0 شی دل دا 1 شی 8 چکا 48 بشی بیا تی 2 را گئی بیا تی 0 چی چی نی 18 بیا 2 او بیا 0 بیا چی چی نی 18 او بیا دی سی بتا رہا ہوں دا دی ڈیسیمل ریپرزینٹیشن چی دی اگر دی 0.8333 او سا پسی ختمی گی نا دا فریکشن دی دا ڈیسیمل ریپرزینٹیشن دا فریکشن دا ڈیسیمل 2 اوور 9 دا 2 اوور 9 مطلب دی 2 ڈیوائیڈ بائی 9 نئے دا بھی سیوا دی دلتا با 0 لگی دلتا پوائنٹ 9 دونی 18 بیا 2 بیا 0 بیا 9 دونی 18 بیا 2 بیا 0 بیا 9 دونی 18 او دا بدا قشان روانی نہ ختمی گی نو دا دی ڈیسیمل ریپرزینٹیشن چی دی اگر دی 0.222 او روان بھئی خجی 1 اوور 8 دا 1 اوور 8 مطلب دی 1 ڈیوائیڈ بائی 8 دلتا با 0 لگی دلتا با پوائنٹ لگی 1 اٹا 8 دلتا کی با 2 راشی نو 0 بو لگی دا با رشی 2 اٹی 16 دلتا کی با 4 راشی دلتا با 0 لگی نو 5 اٹی 40 دا چی کم دی ٹرمینیٹنگ فریکشنو نو دا دینا راغی 0.125 دا دی سلور وانو ڈیسیمل ریپرزینٹیشنو دا دی انسر دی ہاں جی دا دا دی ایکسرسائز لاسٹ کوشچن دی کوشچن نمبر 12 دا وائی ڈیفیکٹ ایچ نمبر آن ا نمبر لائن 1 اوور 3 دی پا نمبر لائن کی دارا والے نو 1 اوور 3 خواہ آسان دی 1 ڈیوائیڈ بائی 3 اللہ بزو 0 لگون دل دا پوائنٹ 3 3 زر 9 بیا 1 بیا 0 بیا 3 3 زر 9 بیا 1 بیا 0 تا ممدہ قشن روانی دے 0.123 0.33 تقریبا دا سی دا دی رازی دا پا دی زی کی 1 اوور 3 زمو سرا ڈیفیکٹ شو مطلب منظر کشی اشوا پیاری 1 اوور 4 نو 1 اوور 4 خو انتہائی آسان دی دا دی دا ٹرمینیٹنگ دی 1 ڈیوائیڈ بائی 4 دلتا کی 0 دلتا پوائنٹ 2 4 زا 8 ہو دلتا کی 2 را گئے 5 4 زا 20 دا ٹرمینیٹ شو 0.25 نو دا دی شو 0.1 0.25 دا چی تقریبا پر در تقسیم کے نو دا اینی مدہ ہے 0.25 دن تکی رازی دا دی شو زنگا 1 اوور 4 خجی دیا دی 1 اوور 9 نو 1 ڈیوائیڈ بائی 9 دا دی شو 0 دا دی شو پوائنٹ
9 1 9 يا 9 1 9 يا دقة شان بدا رواني 0.111 0.111 تقريبا دا سيرازي هذا اللي شو 1 over 9 بیا دی شو 1 over 10 1 over 10 خو انتہائی آسان دی سکتا ہم ٹرمینیٹنگ دی 1 divided by 10 دلتا 0 دلتا پوائنٹ then 1 za 10 نو 0.1 دا زنگ سر دی پا دی سکی 1 over 10 چی دی آغا ڈیفیکٹ شو دا انتہائی آسانی کو سینی وی پا دی سرا ایکسرسائز نمبر 2.1 چی دی آغا اختتام سرا ارسی دو الحمدللہ انشاءاللہ تعالیٰ تا سبا پا دی پوشی ہے کو بھی ہم چاہتا سو مشکلاتی نخبہ قیدہ کمنٹس کوئے والسلام